السلامونه احترامات ګرانو ګتونکو یو واری بیا تاسو ته ساجد کار سنټر غنی خان روډ نه حاضر یم ګرانو ګتونکو چونکی دوی سره ټول غټ گاڑی وی خو دا گاڑی مولی دا بیا دی گاڑی د چکم دنو ناوی کړم دی نو ساجد سره خبره ترې کو چې د غټو سره سره د دې گاڑی څه ضرورت او دا گاڑی څومره دی چونکی دا سکولونو کې په کار راځي دا چکم دنو کور را لپاره په کار راځي ټور لږه مری تزه ټول خاندان پوزا کې به واچو په کار راځي نو بیا خوم چې دا څومره گاڑی دی دا داسې گاڑی نورم شری ساجد بھائی د دې گاڑی او د دغه گاڑو د السلام علیکم څنګه رو راخه خیر ټیک ټاک بس سی په ورې گاڑی مې بالکل ولاړ دی په لار سید روانو مله گاڑی مې چولې د مې راځه په دې لګي خبر دا خو منګل 2018 ماډل راغلی دی بالکل لو مایلج گاڑی دی منګ اکثر دا کتون کې وې را تاسو ټول د غټو گاڑو کار کوي نو دا وړو نو موږ ورته واړه بم تاسو ته ملاویږي ان شاء الله په دیمن غنی خان روډ ساجد کار سنټر کې دا 18000 مایلج دی 18 ماډل دی بم پر ټو بم پر سکریچلس گاډي د اسلام آباد نمبر دی نو د کتون کو ته تاسو دا گاډي مخایې ټول غټ گاډي اوم موږ له انټیک گاډي راغلی دی اوس دې ټیم کې خو موجوده واړه گاډي دا انټیک شته موږ سره په دې ټولو گاډو کې دلته گاډي موجود دی هر قسمه گاډي دی کتون کو تو خا چې چا ته کم قسم گاډي ضرورت نو په ساجد کار سنټر کې په مین غنی خان روډ 400 کې ورته ملاوي دي گاډي قیمت څه دی د دې گاډي قیمت په 19 لک روپې من غواړو بیا هم چې دا سیو سړی د لړ زین راضي من به ډسکون بور سره کو ان شاء الله کاغذ هر یو سیس چې کوم هر شی پلاس یار بارګین کار خو جی مونږه بدلتم کو بار به مور سره ټک پک کو د ډېر ټیم نه بارګین کار کو د ډېر سکولونو والا چې کم دي دا ډبي غواړي ګرځي یار جی بس زمونږ دا کار داسې دي چې ټول کتون کې وي یار تاسو سره غټ گاډي به غټ گاډي وینو ټیک ته چې غټم وي خو مونږ سره به ان شاء الله مونږ د دویم برانچ کولو کې کې به تد ورته واړه گاډي ملاوي ګنټي گاډي چې واړه د چام پکاري ان شاء الله هم دلته نه ورته ملاويږي موبایل نمبر خو وایي زمنګ دا موبایل نمبر دی 0316-6455 0316-6388 پدې باندې ار ټیم دا دوی تا اویلیبل دی 24 غنټې ورته کولوي 0316-6388 0316-6455 دا به دوی ته 24 غنټې ان شاء الله کولوي صحیح اگرام کته کو وختن بوختن موږ ساجد کار سنټر کې ډېر عجیب عجیب گاډي راغلي پار گاډي باندې بیل بیل ویډیو کیږي خدا چې کوم دي سکولونو والا کور د پاره چکر د پاره خاندان د پاره چې وړه فیملی وینو دي کډیر زبردست چې کوم دي نو دا دغه دي دا وګوره چې دا بدل وی دغه نه کا دا چې وته ټول خې کنه ډیر ګران ده 98 ماډل گاډي پکښتا 88 پکښتا الټو چې کوم دي نو زړې شتا نه وشتا هوندا شتا او ډیر رنگ گاډي پکښتا خو موږ به صرف فوکس نن چې کوم دي دا گاډي لري په دې گاډي باندې زمږه خبره تری یخ پنیغه په دغه نمبر رابطو کې چم لګي نور مشتری ډبی مننه خوشاله